زمون پچم کې وسم هاغه روایت کیږي زمون پچم کې وسم هاغه روایت کیږي پمینانو باندې ظلم خړې زیات کیږي مخمل اعظم ک وداسې صدقې نه قبليږي مخمل اعظم ک وداسې صدقې نه قبليږي حغله ورک چې پچا باندې خیرات کیږي مننه مخمل اعظم ک وداسې صدقې نه قبليږي حغله ورک چې پچا باندې خیرات کیږي زمون پچم کې یو غریب پرون د لوګې مړ دی بلا خانان پکې اوسېږي په زکات کېږي مننه مننه زمون پچم کې یو غریب پرون د لوګې مړ دی بلا خانان پکې اوسېږي په زکات کېږي او درمان صاحب زم عدالت ته پیارانو باندې کیس کوما په دې باندې به یو زلمیاش کې ملاقات کېږي مننه مننه زم عدالت ته پیارانو باندې کیس کوما په دې باندې به یو زلمیاش کې ملاقات کیږي اسا شیرونه نور چې بس ځان پیژنې ځان پیژنې زمونږ په وطن کې ناروا کیږي لالیا بس ظلم دې بس ظلم په هر چا کیږي لالیا د حق خبره دلته کې چې چا کړي نو واوره چې چا کړي داغه د سر سودا کیږي لالیا د حق خبره دلته چې چا کړي د نواوره چې چا کړي داغه د سر سودا کیږي لالیا چې ځان ته پښتون وای او کارونه به پښتو کی چې ځان ته پښتون وای او کارونه به پښتو کی په داسې تلګانو خو غزا کیږي لالیا مننه چې ځان ته پښتون وای او کارونه به پښتو کی په داسې تلګانو خو غزا کیږي لالیا په مینه کې پما باندې صدا سي کانه وشوي په چا چې چرته کیږي نه پما کیږي لالیا په مینه کې پما باندې صدا سي کانه وشوي په چا چې چرته کیږي نه پما کیږي لالیا او پردی आवाज نه دي زما خپل ور سره مل دي پردی आवाज نه دي زما خپل ور سره مل دي او بیګاله به زمونږ د کور اغلا کیږي لالیا مننه پردی आवाज نه دي زما خپل ور سره مل دي بیګاله به زمونږ د کور اغلا کیږي لالیا او دغه غزل دی چې په جړا ورته ریبار خبرې وکړې اله ګل سره مالیار خبرې وکړې په موده پسې جانان ته پوس لراغې په موده پسې بیمار خبرې وکړې مننه په موده پسې جانان ته پوس لراغې په موده پسې بیمار خبرې وکړې پښتانه په خپل جبه گویا نشو د ټول عمر دا غیار خبرې وکړې سپین ته سپین او تور ته تور وې ملګرو سپین ته سپین او تور ته تور وې ملګرو یو سړی نن خپه جار خبرې وکړې د پښتون غم دی بیان نه کو شاعره تا خو تشه د خمار خبرې وکړې مننه د پښتون غم دی بیان نه کو شاعره تا خو تشه د خمار خبرې وکړې ما ټول عمر د اقرار خبرې وکړې تا ټول عمر د انکار خبرې وکړې مننه ما ټول عمر د اقرار خبرې وکړې تا ټول عمر د انکار خبرې وکړې بیا یو ځای ولیدونه ایم شاکره ستا په سر راته نن پلار خبرې وکړې مننه او دغه اخیری غزل ویم چې سچ کینو زکه وتا ته اختیار دی زړه می خد اوس درځيږي نه قلار دی سچ کینو زکه وتا ته اختیار دی زړه می خد اوس درځيږي نه قلار دی درنجو دنداسې پیسې ته ناخلی پیغلی وای د غسم خد دکاندار دی مننه درنجو دنداسې پیسې ته ناخلی پیغلی وای د غسم خد دکاندار دی د چا ژوند تنن سبل شانت کړيګم یو سړی دی او پمینه خمالدار دی د چا ژوند تنن سبل شانت کړيګم یو سړی دی او پمینه خمالدار دی د مرګونو بازارونه بیا تاوده دی د نقاب نخکاره کړي چا سنگار دی د مرګونو بازارونه بیا تاوده دی د نقاب نخکاره کړي چا سنگار دی چې نشي او تماشه به کولی اسړی اوس قلار شوی دی پلار دی چې نشي او تماشه به کولی اسړی اوس قلار شوی دی پلار دی چرته خولي چې پلار مخې لراشي چرته خولي چې پلار مخې لراشي وې مدا زمونږ لری رشتہ دار دی مننه چرته خولي چې پلار مخې لراشي وې مدا زمونږ لری رشتہ دار دی غم ته واخلی خوشاله خلکو لور کی دا نیم شاکر ملګرو خو وزګار دی جانانا څنګه د ټول عمر وفا هې رکړه زما لسترګو د لحظه هم د مسکا هې رکړه مونږه هوته کیو د مینې او وفا غواړو بس ستا به رو خیره نه خوب خیر کړو لوخاندا خیر کړه مونز مې ادا کړو په تلوار باندې را پاسې دما خکولیا دیدن در نه مونز پسې دعا هې رکړه ډیر مننه اور اخلی اور شوی دی
دا خلق نور شوی دی اور اخلی اور شوی دی او دا خلق نور شوی دی او مرگ ته لیوال شوی دی ځکه پشور شوی دی او خد گدر اوران خو خد گدر اوران خو پیغلی په کور شوی دی او استاد راتلو لار ته می سترگی سلور شوی دی او دا د محبت قصه کله په زور شوی دی محبت قصه کله په زور شوی دی او سشیرو نور چې سندونو او هوا کې د قدرت توګمو شور دی سندونو او هوا کې د قدرت توګمو شور دی ګلاب می د فطرت تزړه پدش تکي سمسور دی او ننا د اتفاق په پښتنو ته ګورې نه وي ننا د اتفاق په پښتنو ته ګورې نه وي او چولې د دې قام د دې خبرې نظر تور دی ننا د اتفاق په پښتنو ته ګورې نه وي چولې د دې قام د دې خبرې نظر تور دی او پریخ چرتنه ما زمیر د نفس رضا تا پریخ چرتنه ما زمیر د نفس رضا تا خواهش می سوزول تل د خپل احساس په ور دی او پریخ چرتنه ما زمیر د نفس رضا تا خواهش می سوزول تل د خپل احساس په ور دی او راځي د زړه د اوره پچفن کی مګوري غمونو رازی د زړه د اوره پچفن کی مګوري غمونو را دن نشي مشته شي زما زړه خو ستاسو کور دی رازی د زړه د اوره پچفن کی مګوري غمونو را دن نشي مشته شي زما زړه خو ستاسو کور دی او لالی استا په مینا کی د کور مون پوریو لالی استا په مینا کی د کور مون پوریو بلتون می مشه رور دی او ریبار می کشه رور دی من راجی شیرو نور چې د چا دسترګو نه چمینه دا غیسه سیدا د چا دسترګو نه چمینه دا غیسه سیدا یوی تور سری ګور خپل کړل سپین ګیره سړی او د سپین وډکو نه خدای لا آیا هم ورزی د سپین وډکو نه خدای لا آیا هم ورزی او په دې سبب باندې می خپل کړل سپین ګیره سړی خوب می لیدو چې وې شونت بدرنګ سړی خوب می لیدو چې وې شونت بدرنګ سړی لکه کیمې پټوک دل تل سپینګیره سړی غزل لې چې پیسې خوګه دا ته عزت نه سیوانه دا خوګه پیسې خوګه دا د عزت نه سیوا نه دا خوګه او د لګي تندې ضرورت نه سیوا نه دا خوګه خوب د ګولو ډوډۍ د پال او داسې سل مسلې خوب د ګولو ډوډۍ د پال او داسې سل مسلې دا مالداری خو د غربت نه سیوا نه ده خوږه خوب د ګولو ډوډۍ د پال او داسې سل مسلې دا مالداری خو د غربت نه سیوا نه ده خوږه او زردار یاره دنیا تا ته د خوږو پیمانه زردار یار دنیا تا ته د خوږو پیمانه ما ته خو نوره د خلوت نه سیوا نه ده خوږه او وخت چې راځي د شهادت جام په غیرت نوش کوي وخت چې راځي د شهادت جام په غیرت نوش کوي د زندگی خلک د غیرت نه سیوا نه ده خوږه وخت چې راځي د شهادت جام په غیرت نوش کوي زندگی خلک د غیرت نه سیوا نه ده خوږه او تاسو د مخ په خکلا خوښی زه د زړه په خکلا تاسو د مخ په خکلا خوښی زه د زړه په خکلا د صورت مینه د سیرت نه سیوا نه ده خوږه تاسو د مخ په خکلا خوښی زه د زړه په خکلا د صورت مینه د سیرت نه سیوا نه ده خوږه او خوب می لیدو چې د یو قبر نه دا غږ راتللو خوب می لیدو چې د یو قبر نه دا غږ راتللو یو دوه د مغفرت نه سیوا نه ده خوږه خوب می لیدو چې د یو قبر نه دا غږ راتللو
یو دعا د مغفرت نه سیوا نه د خوګه او خلاله حد خود جانان په غم خواري تمام دی خلاله حد خود جانان په غم خواري تمام دی یو لازید امت نه سیوا نه د خوګه ډیر دوانه به خود کړي سړی دوانه سړی غورځوي د یار لیمو د ساقي د جام مثال یو دی دوانه به خود کړي سړی دوانه سړی غورځوي د یار لیمو د ساقي د جام مثال یو دی دوی به پاسي خو په شپېلې د اسرافیل به پاسي دوی به پاسي خو په شپېلې د اسرافیل به پاسي بیخي د مړو زما د قام مثال یو دی او سړی ترخلاشی خو مریلې لاسونه راشي سړی ترخلاشی خو مریلې لاسونه راشي د زندګۍ او د ښکاری د دام مثال یو دی هغه زړګي چې به د پلک په گزار نه ماتېدل هغه زړګي چې به د پلک په گزار نه ماتېدل هغه زړګي د نن د خپل باڼه په سوکې مات کړل او خمو د غره پتا او راتا او لارو ټپی وکړلې خمو د غره پتا او راتا او لارو ټپی وکړلې منګه ګیډی راوړل هغه ځان د تور کې مات کړل پډک محفل کې تر سبا خبرې وکړو منګه پډک محفل کې تر سبا خبرې وکړو منګه پستر ګستر وګ کې بلها خبرې وکړو منګه تعالی غرور په خپل لاسې ښه مالې ښه غربت یقین مې نه کېږي چې بیا خبرې وکړو مونږه غزل داسې دی چې نیمه شپه کې به د غره په سر سپوږمۍ ودرېده چې نیمه شپه کې به د غره په سر سپوږمۍ ودرېده ته به رایاده شوې په زړه به مې ګولۍ ودرېده د ژوند مثال مې داسې و لکه صحرا کې مزل د ژوند مثال مې داسې و لکه صحرا کې مزل کله به تیزه شوه او کله به سیلۍ ودرېده تنور هم سوړ شو شکور مې پرېږده وچې کور ته ځما تنور هم سوړ شو شکور مې پرېږده وچې کور ته ځما د باران وخوشو ولاړ دی نه هغې ودرېده د ملک زردار د ملک واکدار ته به مې قار پیدا شو د ملک زردار د ملک واکدار ته به مقار پیدا شو چې ما به وسه ته بسوال بسو وړې ودرې دا مننه جی لمبه لمبه حسن لوګې لوګې اوربل پی راخور لمبه لمبه حسن لوګې لوګې اوربل پی راخور خوب دې کوي خیم خاطرې د کجنې ودرې دا او پر حدا زکه د اظهار په مری غلې شوما پر هدا زکه د اظهار په مری غلې شوما د تو متون بلا ما ته ولې ودرې دا کوم شیرونه وایم چې تیارې دې الله ورکی کی رڼا ته ضرورت ته ستا ما ته ضرورت ته زما تا ته ضرورت ته تیارې دې الله ورکی کی رڼا ته ضرورت ته ستا ما ته ضرورت ته زما تا ته ضرورت ته او جړه را پسې مکه وا الله بده زما کی جانانه بس دعا کو دعا ته ضرورت ته مننا جڑارا پس مکوا اللہ با دے زما کی جانان بس دعا کوا دعا دا ضرورت تے او بس یو شان انسانان دی خو بکرون جدا دی سوک زان نسا و باسی دا چا سا دا ضرورت تے یو نظم وای ما چھے اوڑو کیا گوند کی خپل حق نوارو پراتیو مون هم دا غشان دی خیو خپل حق نه غواړو پراته یو مونږ هم دغه شان دی خیو مونږ هم دغه شان دی خیو چې دردیګو کړیګو د اغیار خو کې لوغړیګو د پښتنې مسوک نشته په باډرو کې شرمېګو مونږ هم دغه شان دی خیو چې دردیګو کړیګو د اغیار خو کې لوغړیګو د پښتنې مسوک نشته په باډرو کې شرمېګو د سکانو بارانونه دی را لویګو باسیګو خجی غلې شوم چوب شوم خجی خجی روانېګو اسی نوم باندې ژوندیو په زمیر د نن مړیو مونږ هم دغه شان دی خیو مونږ هم دغه شان دی خیو دا وطن زما وطن دی خو زما په کې حق نشتا دا
وطن زما وطن دے خو زما پکې حق نشته، په هر کور کې د تیاره وي د رڼا پکې حق نشته، د ماشوم پکې حق نشته، د بابا پکې حق نشته، مړه څه به درته وایم د هیچا پکې حق نشته. دا وطن زما وطن دے خو زما پکې حق نشته، د ماشوم پکې حق نشته، د بابا پکې حق نشته، مړه څه به درته وایم د هیچا پکې حق نشته. خپل وطن کې خیرات غواړو که واړه یو که زاړه یو، مونږ هم دغه شان دي خیو، مونږ هم دغه شان دي خیو. په خبرو پابندی ده، په اترو پابندی ده، رباپونه دي ټول مات شي، په سندرو پابندی ده، پیر سه بل سکار شروع کا، په منترو پابندی ده، مرغو لاس کې ژالې وکړې، په نخترو پابندی ده، نه جی کور کې غلې کېنه، په چکرو پابندی ده، مرغو لاس کې جالې وکړې، په نخترو پابندی ده، نه جی کور کې غلې کېنه، په چکرو پابندی ده. خلک وختل اسمان ته، مونږ لا هغه شانو دی یو، مونږ هم دغه شان دي خیو، مونږ هم دغه شان دي خیو. دا حالات به الله سم کړي، خو دریاب راوستل غواړي، یو آواز کول پکار دی، انقلاب راوستل غواړي. دا وبخیل دا حالات به الله سم کړي، خو دریاب راوستل غواړي، یو آواز کول پکار دی، انقلاب راوستل غواړي. پازغو دی اور شي پورې بس ګلاب راوستل غواړي، په دې غوسو غوسو شونډو سه جواب راوستل غواړي، په مولا دی جرګه وشوي او کتاب راوستل غواړي. دا ممکنه ده دلکشا، خو یریږو او بېزړه یو، مونږ هم دغه شان دي خیو، مونږ هم دغه شان دي خو. ډېره د لرې ګرځم جهان لټوم، پکې د مینې یو جانان لټوم، بې مینې حلقو نه توبه وباسم، ځان له د ځان په شان انسان لټوم. مننه. بې مینې حلقو نه توبه وباسم، ځان له د ځان په شان انسان لټوم، چې هر مین زړه ته سکون وي پکې، داسې یو ښکلی شان دوران لټوم. چې هر مین زړه ته سکون وي پکې، داسې یو ښکلی شان دوران لټوم، د دومره عقل او شعور باوجود د ښکلو زړونو کې ایمان لټوم. مهرباني. د دومره عقل او شعور باوجود د ښکلو زړونو کې ایمان لټوم، چې په مسلک د مینې ښه خبر وي، سهره داسې رهبران لټوم. مننه. چې په مسلک د مینې ښه خبر وي، سهره داسې رهبران لټوم. او غدلې چې زړه مې مدام پسې ګیلې له راځي، زړه مې مدام پسې ګیلې له راځي، سترګې د حسن تماشې له راځي، څوک په ملا پسې چې سپکې وایي، هغه ملا یې جنازې له راځي. مهرباني. څوک په ملا پسې چې سپکې وایي، هغه ملا یې جنازې له راځي، خوشاله نه یمه که دې له راځي، چې د غربت مې اندازې له راځي. مهرباني. خوشاله نه یمه که دې له راځي، چې د غربت مې اندازې له راځي، زه یې راکاږم د رڼا طرف ته، پښتانه هغسې تیارې له راځي. مننه. زه راکاږم د رڼا طرف ته، پښتانه هغسې تیارې له راځي، او ستا تصور مې په زړه داسې خور دی، چې ستا نامه مې خوب کې خولې له راځي. مننه. ستا تصور مې په زړه داسې خور دی، چې ستا نامه مې خوب کې خولې له راځي، دغه سړی په خپل کلتور مین دی، زړه ته شپېلې روړي ټپې له راځي. دغه سړی په خپل کلتور مین دی، غر د شپېلې روړي ټپې له راځي، په ژوند زما مخ ته یې نه راکتل، اوس راله ولې هدیرې له راځي. مننه. په ژوند زما مخ ته یې نه راکتل، اوس راله ولې هدیرې له راځي، یو توره شپه ده او جانان مې درومي، بل خوا باران شیبې شیبې له راځي. او زیر سهر کړو لیوري غمونو، هره شپه ځکه مې کدې له راځي. او یو وړکی هغه سره کوم چې زړه مې قرار نه کړي، لازې له راشه، زړه مې قرار نه کړي، لازې له راشه، تا پسې جاړي د لاسې له راشه، نن په واده کې ډېره نغلی اشنا، سبا کو مړوم هدیرې له راشه، نن په واده کې ډېره نغلی اشنا، سبا کو مړوم هدیرې له راشه، ټولې کیسې به درته وکړم د ژوند، مغروره یاره یوې شپې له راشه، ټولې کیسې به درته وکړم د ژوند، مغروره یاره یوې شپې له راشه، زه به د غره یې قربان وکړم، خو ته ګودر ته یو ټپې له راشه، زه به د غره یې قربان وکړم، خو ته ګودر ته یو ټپې له راشه، که د سکون په جهان ونه موندلو، بیا د سهر غېږ ته دمې له راشه. پورې پام کوه، تور زما د قتل به در پورې شي، یه د سترګو توره چې ته ووینو، مسې په ما سترګې تورې تورې شي. مزمل شاه جز ته بلنه ورکوم چې راشي، یو مونږ ته خپل کلام وایي. مزمل شاه جز،
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پسٹیج ناس دیر زیاد قابل قدر او مشران زمنگا د پختو ادب ستوری اغوی ټول ته هر کله په هرالی او دا غینا علاوه چې دینو زیات الرحمن عجز رور ته مبارکبادی ده دا وعده الله دې کی چې دا نوې جون ده خوشحالو شي. او غزل با شریک کو چی بانه دی خونړی د زړه نازک خبر ندی، بانه دی خونړی ل زړه نازک خبر ندی، نازونه دی د مینې د مسلک خبر ندی، دا څوک تر په نیمګړی عبادت او جنت غواړي، جوړ دوی پولیسرات کله تیندکا خبر ندی، دا څوک تر پنیمګړی عبادت او جنت غواړي، جوړ دوی پولیسرات کله تیندکا خبر ندی، زمون په بدبختی باندې دنیا ټوله خبر ده، زمون په بدبختی باندې دنیا ټوله خبر ده، دا څوک تی چې لدی او له اٹکا خبر ندی، پختو لیکي پختو وایي پختو باندې مین دی، پختو لیکي پختو وایي پختو باندې مین دی، بیا هم لخپل بابا خوشحال خټکا خبر ندی. مهرباني او چې څوک د پښتنو په ثقافت پورې هندا کړي، چې څوک د پښتنو په ثقافت پورې هندا کړي، دوی خپلا له حجرې جماعت بیټکا خبر ندی. مننه چې څوک د پښتنو په ثقافت پورې هندا کړي، دوی خپلا له حجرې جماعت بیټکا خبر ندی. بچو ته اشاره کوي جڑا کې یو کونډه، بچو ته اشاره کوي جڑا کې یو کونډه، بابا ترې لمدو دے بے درکا خبر ندی. مننه بچو ته اشاره کوي جڑا کې یو کونډه، بابا ترې لمدو دے بے درکا خبر ندی. عجز دا دنیا ټوله د حسن شیدائی دا، عجزا دا دنیا ټوله د حسن شیدائی دا، خو بازې د خپل حسن د جلک خبر ندی، باڼه دی هنړی د زړه نازکه خبر ندی، نازونه دی د مینې له مسلکه خبر ندی. ډیره مننه، شکریا ټولو ملګرو ته او ټولو میلمنو ته په حیرالی ویم، او زیات الرحمن عجز صاحب ته د هغه د رور په هدی باندې مبارکی ورکوم. دا غزل نمخ کې سو شعرونه دي چې حسن پر زور شول توبه ماتوي، حسن پر زور شول توبه ماتوي، د مازیګر په بانګ رو جمع ماتوي، او د هوس تند نه مجبور سړی، د هوس تند نه مجبور سړی، د خپل شنا د مخ پر دما ماتوي، او خپل اصل عکس یې پکې ولیدلو، خپل اصل عکس یې پکې ولیدلو، لړې رقار آئی نه ماتوي. او غزل مطلب ده چې د انساني جذبو لاسونه تړي، څوک چې په ځان پسې شرونه تړي، د انساني جذبو لاسونه تړي، څوک چې په ځان پسې شرونه تړي، بیا مو په کلي کې نفرت خور شوی، بیا خلک ځان ځان له نیتونه تړي، بیا مو په کلي کې نفرت خور شوی، بیا خلک ځان ځان له نیتونه تړي، او د قام په فکر کې بدلون نه نغلو، سیلاب تشګو نه بندونه تړي، د قام په فکر کې بدلون نه نغلو، سیلاب تشګو نه بندونه تړي، نن یو انسان د بل انسان له ویری مرو کې ځان له تعویزونه تړي، نن یو انسان د بل انسان له ویری مرو کې ځان له تعویزونه تړي، د خوشاله برخه تر یوړه جانان مونږ ته غمونه نه پندونه تړي، او د مور عظمت مې زړه او ذهن نیسی، د مور عظمت مې زړه او ذهن نیسی، پلو پټره له زخمونه تړي، د لوی شاعر د معیار دا نخه ده، وخت ور تخپو کې زنځیرونه تړي، او چې نیت صفا وي نو منزل آسان وي، حسرت خلک د شرطونه تړي. السلام. که تاسې داسې دو شور کوئ نو یا به دا خلک مونږ اورو یا به تاسو.
زمال سړې د اوربل ګلونو زمال سړې د اوربل ګلونو اوس تازه تل د میپل ګلونو ډیر په خلوص او احترام کوم شعرانو ټولو ته سلام کوم ستا ګلابي رخسار له شوخه کلمبی کړی دي ستا ګلابي رخسار له شوخه کلمبی کړی دي دغه لمبوله د پتنګ نما جامې کړی دي او د سباون سترګې ماتله شه ضرور برازي د سباون سترګې ماتله شه ضرور برازي په نرګسي شونډو ما سره وادي کړی دي د سحر صاحب ډېره مننه کوم دا نن چې څه دي نو دا د ده کرونده ده څوک زیږېدلی دي بیګا چې نن رنګین دي سحر څوک زیږېدلی دي بیګا چې نن رنګین دي سحر څوک خوږ زبان دنیا ته راغی چې شیرین دي سحر ځان سره راوړی دي د مشکو د عنبرو خوشبو ځان سره راوړی دی د مشکو د عنبرو خوشبو وګمه وګمه یې کتوزه کړه ګلورین دي سحر یو وړوکی غزل به وو وخت لګ دی مېلمانه ډیر دي رنگ دی لبو لغلا کړی دی د ګل نه رنگ دی لبو لغلا کړی دی د ګل نه که پیوی نه سسی دی د بلبل نه او د مین په سړی لاس ته شفقت کېږده د مین په سړی لاس ته شفقت کېږده چې خوشبو دی تر قضا زی د منګل نه یو پښتون دی لروبر پکې چا کړی یو پښتون دی لروبر پکې چا کړی څوک مونږ نشي بیلولی د یو بل نه ولسی کلتور زمونږ سره یو دی ولسی کلتور زمونږ سره یو دی مونږ نتکې لغمې غوښتې د چارګل نه د زړه زخم به مې بې مرخمه ورشي د زړه زخم به مې بې مرخمه ورشي څو وږمې که نسیم راوړې د کابل نه د زړه زخم به مې بې مرخمه ورشي څو وږمې که نسیم راوړې د کابل نه او یې ناڼیڼې اے ناڼیڼې د چشتي د زړه د وینې اے ناڼیڼې د چشتي د زړه د وینې خال اعلان د زیب نکیه د دور بل نه بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د هغه لوی سردن چډیر بهون کې مهربان عدالت تر ننه پورې ما دې انتظار پرې خو دې نه دی پتا پسې هما لګوت شمار پرې خو دې نه دی بیخی لکه منصور غوندې به سر نه تیر مینې هغې هسې زوړن د زلفو دار پرې خو دې نه دی بیخی لکه منصور غوندې به سر نه تیر مینې هغې هسې زوړن د زلفو دار پرې خو دې نه دی ما تا پسې لا هغه سې دعا پرې خو نه ده تا ما بس لا هغه سې ازار پرې خو دې نه دی ما تا پسې لا هغه سې دعا پرې خو دې نه ده تر ننه پورې ما دې انتظار پرې خو دې نه دی په تا پسې هما لګوت شمار پرې خو دې نه دی بیخی لکه منصور غوندې به سر نه تیر مینې هغې هسې زوړن د زلفو دار پرې خو دې نه دی بیخی لکه منصور غوندې به سر نه تیر مینې هغې هسې زوړن د زلفو دار پرې خو دې نه دی ما تا پسې لا هغه سې دعا پرې خو دې نه ده تا ما پسې لا هغه سې ازار پرې خو دې نه دی ما خرش په پتا پسې بلها بلها جړلې ګریوان کې چرته اوښکو مې وش تار پرې خو دې نه دی هسې به په سندرو کې نوم بجار اخلې حسی وستا مزغو خو چرتا کار پرې خو دې نه دی حسی با پسندور کې نوم بازار اخلي حسی وستا مزغو خو چرتا کار پرې خو دې نه دی ته څو شعرونه نور چې اوخ کې بغې کې د لیمو مزه کړی اوخ کې بغې کې د لیمو مزه کړی خندا د یار په شونډو سرو مزه کړی ګل د ګلاب کړی په اوربل کې مزه ګل د ورخاړي په کوټو مزه کړی زمیر صاحب د اختر شپه د جونه کور ګډیږي اتن حجره کې د زلمو مزه کړي سپینې جامې دنګه شمله او سادر مړه لباس د پښتنو مزه کړي د اختر شپه د جونه کور مزه کړي اتن حجره کې د زلمو مزه کړي سپینې جامې دنګه شمله او سادر مړه لباس د پښتنو مزه کړي او د سازونو په خپل ځای اهمیت منیر صاحب او
د سازونو په خپل ځای اهمیت او خوش رنګاستا د بنګړو مزکړي خسیب داسې گریوان سریخي مینا کې خال د لیوازو مزکړي تو شیرونه ته نور وایم بس پک مہمان ډیر دی یار بیا بس ذہن صفا ساتم باور پتا ساتم خود به دشمن لرم چې تا آشنا ساتم ستا د دعا د پاره یار مولا ساتم غزل لیجی پسر می صحیح نکلا دے یار لوبٹا پسر می صحیح نکلا دے یار لوبٹا ما ورتویل سے دیکھ لزار لوبٹا راتے وڑو وڑو سلگو کی ویل چا می غرزول د پلار لوبٹا او په هغه وخت می لیلا اولی دلی چی دی سموله پر رخصار لوبٹا کله چی مرش ما جانان زما بیا می خورک په مزار لوبٹا او ورتنن بیا لار کی ولاړو افشان ورته بیا کړه راغزار لوبٹا بس عرفان امید ورپسې د فواد نادان تیار اوسي عرفان امید بسم الله الرحمن الرحیم ناظم سے پخیرا کی پاور پلے غشتې دا او خبر نه براتیر شو خوزا څنګه براتیر شو خبرې بند کینو دا کار بزرو شو مای چې دا خبر نه بسنګ راتیر شو دا شاعران د لری لری زین د یو زین بل زین راغلی دي کم اس کم دوی ته خو بدزلو د تل نه هر کلی ویمه دا به ضرور ویم او یو شعر بو ویم بے مروت هغه جناب نه وا بے مروت هغه جناب نه وا مخ یې کتابو بی کتاب نه وا او بے مروت هغه جناب نه وا مخ یې کتابو بی کتاب نه وا او زما شعرونه به ځان سره وی پا ادب ملاوا بے ادب نوا جون میں تیری کی غریبے کی فردی ملک مسافرے کی دا انسانان غلامے کے او رات خط لکی انگریزے کے پختون جانان پختو تڑیر ملامت کرما زو دا قلم ملگری پختو ادبی ٹولے نے دالخنا دغه ټولو طرف نه اجزه ترامان نجس صاحب ته ضرور د واده مبارکي وي مو الله دې دا خوشحالي کامیاب کی دا ژوند دې خوشاله شي یو څو شعرونه وایم چې د جنگ خار نه د امن د اذان د کیمرا غې د جنگ خار نه د امن د اذان د کیمرا غې غوګونو ته می غږ د یا قربان د کیمرا غې پت غیرت وفا او ننګ زما د پښتون شان دې په ما دې د غدار د غمان د کیمرا غې مننه مننه او د خلک د چمرا ته ټول د خوب وی خکړل یا خدای په دې وخت کې د باران د کیمرا غې نور شرونه چې د کلنا چې تا د ګل گزار پرې خو دې دې د کلنا چې تا د ګل گزار پرې خو دې دې مزغو مې د هغې ورځې نه کار پرې خو دې دې د کله نه چې تا د ګل گزار پرې خو دے دے مزغو مې د هغې ورځې نه کار پرې خو دے دے د جون با دیواوی نه مې د وخت توپان راتاو دے سحر سے د جون با دیواوی نه مې د وخت توپان راتاو دے ما هم د حوصله ور پسې تار پرې خو دے دے مننه د جون با دیواوی نه مې د وخت توپان راتاو دے ما هم د حوصله ور پسې تار پرې خو دے دے او زما پلاس په اوخته او د بوټي بده مات کو زما پلاس په اوخته او د سانګ بده مات کو هما غزه می بوټي کې انار پرې خو دے دے مننه او د بل غزل څو شعرونه چې اظهار د مینې شوه دے نایاب پادیرا کې اظهار د مینې شوه دے نایاب پادیرا کې چاګدلې په یو زول قبر ګلاب پادیرا کې غربت په ژوندانه يم په سرور کې سوزولې زمانه به نور سغواړي حساب پادی رکی مننه غربت په ژوندانه يم په سرور کې سوزولې زمانه به نور سغواړي حساب پادی رکی او یا جنگ ځواني مرګ شستا په زړوم نسوځيږي پښنو برې ته تیر کړلو شباب پادی رکی
مننه پرون لنا زه یې په ګوته ورزورل غاښونه بیا مې په خوب کې بیګا ټوله شپه چیچل غاښونه هغه خونخوار چې به یې تل د غریب وینې څکلې د وخت سپیړو ترېنه څنګه وویستل غاښونه هغه خونخوار چې به یې تل د غریب وینې څکلې د وخت سپیړو ترېنه څنګه وویستل غاښونه او په دغه تمه چې به کله دا یتیم زلمی شي مور به مې خوله کې راله هر وخت شمارل غاښونه مننه او مونږه سړه ډوډۍ و سپوره پرې خوړلې مدام مونږه سړه ډوډۍ و سپوره پرې خوړلې مدام نن په توده ډوډۍ مې ځکه برېښېدل غاښونه چې ګلاب ستا د ښایست سره تشبیه کړم چې ګلاب ستا د ښایست سره تشبیه کړم زړه کې ووایم غلطه دی تشریح کړم د ژوند سختو کې هم داسې بلد شوی د ژوند سختو کې هم داسې بلد شوی د ماشوم لکه د مار غې کې تفریح کړم نه او ما صفانه ما د فرض مونځ هزار په سر اغستې ته صبر شله مونږ د تراویح کړم نه او ستا له یو نظر کرم سره سم نه دي ستا له یو نظر کرم سره سم نه دي که لګیا شمه ټول عمر دې تسبیح کړم او هر سړی دا غږ کوي خوږ جان خطا شو څوک دا نه وایي چې لار ورته صحیح کړم ډېره مننه دوه شعرونه نور یمه چې په ژوند کې د معیار یو پیمانه خو به ساتې په ژوند کې د معیار یو پیمانه خو به ساتې خو هر رنګ وي زړه لږ جانانه خو به ساتې چې زه ولسوالي تر ننګرهار در سره پالم نو ته تر پېښوره یارانه خو به ساتې یو جان د پېغور زندگی رکا شڑکا د پیغور زندگی تیرے گنا پکلی کور زندگی دکلی جن کی دمرغو سندری دکلی جن کی دمرغو سندری خار کی ویڈیرا دشر شور زندگی تیرے گنا پکلی کور زندگی زڑی جامی او زور بیزار پاخت زڑی جامی او زور بیزار پاخت ماتم یادا دادا مور زندگی تیری گنا پکلی کور زندگی د چاچی ننگ غیرت زمیر ودشی د چاچی نن غیرت زمیر ودشی په وی بوجوی بیا د خور زندگی تیری گنا پکلی کور زندگی ور سرکلا په محبت خبری ور سرکلا په محبت خبری زړ سره نو کیږي په زور زندگی تیری گنا پکلی کور زندگی اسپ اوس زیاد شو غمونه پکی اسپ اوس زیاد شو غمونه پکی لالا هغا د ټنګ ټکور زندگی تیری گنا پکلی کور زندگی د مشر بایی تا د دې کورنۍ تا ټولو تا د د بایی د د ورور په واده باندې مبارکي وایو ز خپل ځان له خوا زری پټان له خوا زمش د کوټي د ټولو پښتنو له خوا او استاد د ټولو د چارسدې د علاقې له خوا او استاد د کلی بانډو شاو خوا راغلو ملمنو ټولو تا د زید رحمان صاحب اجد صاحب د ورور مبارکي درته وایي وروره واده خو هغه دی واده نوم دا نه وي چې سړی راشي ډوډۍ وخوري خپل بلاره ولاړ شي واده هغه دی چې د خلکو ټیم پاسي واده هغه دی چې خلک خوشحالیانې پکې وکړي واده هغه دی چې د لر وبر او د لیرې لیرې کلو انسانان راشي عزیزانو کوم شاعران چې راغلي دي لکه ضمیر خان ضمیر صاحب چې دی او منیر بنیرای صاحب چې دی او زموږ برمان صاحب دی عابد ملنګ صاحب دی جاوید ملنګ صاحب دی عزیزانو زه پاره جرګه کې دا یوه خبره کومه
خود غنه شدی دستایش سټیپ سکیورټی چې ماته بلنه راکول دای نه دی ولې شیر وای ولدی براسي دوی خبرې بو کی زکه زدوی خبرې کوم کنه شیر نه وای مولې د ماته شیر بلنه نه درکې نو ځانو دغه شاعران دا یو توفه د الله پاک ته است درکړی دا زبدار جرګه کې دا خبره کوم چې دا د سیبو باغ چې څوک لري هغه د سیبو دومره قدر نه وي چا سره چې د مړو د سیب باغ نه نو هغه د سیبو د مړو قدر وي زکه چې موږ کوټ شهر بختانه چې د مړو شاعران نه لرو زکه د مشت شاعرانو ډیر قدر دی ورور استاج علاقه له خوا استاج د علاقه د لرو برد پښتنو له خوا موږ ټول کوټ شهر پښتنو له خوا او زما له خوا ټوله عجز اجز صاحب ورور ته مبارکي وایو او تاسو ته ټول ته کور ودانای وایو در کونجا در مالیه در ځای چراغلی است زما زری پټان له خوا زموږ کوټ شهر له خوا سلامونه قبول کی و سلام